bahun ki tehtan thala puna ma salamun gran os ta khun ko pudi hile se tol ro khrama ta od sa jama mo par chan ma gau ta si pa thera video ki ra aglo au de lim chi jodo ulo san at mo ul os tal da chi de lim chi jodo ulo san at pa afghanistan ki tumra tarikhi bahir lari ya ham lakumo kaluno sa da san at ya ham lasi san at pa de hiwat ki dot shwai de pudi hak la mo bahs wa kar da chi د لیمڅي په کارګا کې وړې څنګه ځای پر ځای کېږي او د لیمڅي د مخلو طریقه څه ډول د څو ډوله لیمڅي لرو په دې حق له مو پوره بحثونه تاسو سره وکړلو چاته پوښتنه پیدا شوی یا هم پوښتنه پیدا کېږي له موږ سره دې په کومنت کې شریک کړئ تر څو هغه پوښتنه ورته ځواب کړو نن راځو او یو بل لاسي صنعت لولو او په اړه معلومات لاسته راوړو چې دا هم د هیواد له ډېرو مشهورو سنتونو څخه ده او په ډیرو سیمو کې له دې څخه کار اخیستل کیږي او په دې برخه کې کار کیږي زموږ او د تاسې لوست ریشل او ټغر وبدنه ده دا چې ریشل څه دي او ټغر څه ډول وبدل کیږي د سکای څه ډول ده په همدې ترتیب سره ټغر کوم ډولونه لري په دې اړه به پوره بحثونه وکړو او له تاسو سره به یو ځای دا لوست ښه زده کړو نو نن راځو او ریشل زده کوو سی ریشل څه دی او ټغر وبدنه څه ډول ده وګورئ ګرانو زده کوونکو دلته پوښتنه پیدا کیږي چې هغه کسان چې مثلا دا ویډیو وسګوري او دغه لوست تعقیبوي نو هرو مرو به کوم یو یې په دې برخه کې تجربه لري یا هم دغه د دې ټغر وبدلو یا هم ریشلو دستګاه به په خپلو کورونو کې لري نو پوښتنه دا ده آیا تاسې کله هم څوک د ریشلو په حال کې لیدلی دي او یا هم د ټغر وبدلو په حال کې لیدلی دي څنګه یې ویشي څنګه ریشل کوي تاسو په دې هکله څه لیدلی دي یا هم اورېدلی دي دا په لمو سره په کومنټ کې شریک کړئ اوس به راشو دې ته چې ریشل او ټغر وبدنه څه ډول ده موږ او تاسې په دې هیواد کې چې موږ ژوند کوو دغه لاسي صنعت ډېر وخت تاریخ لري او دغه ریشل له پخوانیو زمانو څخه زموږ د خلکو په منځ کې رواج درلودل کوم تارونه یا کوم شیان ریشل کیږي وړۍ پمبا وریخم سن دا هغه تارونه دي چې وریشل کیږي په همدې ترتیب سره دغه د چا لخوا او په کومو وسایلو سره وریشل کیږي د ښځو او نجونو لخوا د څرخی څرخکی غنجکی یا هم هغه چیلک دغه لاسي وسایل دي چې دوی دغه تارونه پرې ویشي یا هم دغه وریشل پې کوي او تارونه ورڅخه رامنځته کوي او تارونه جوړوي چې له دې وریشل سوو تارونو څخه بیا ښایسته او ښکلي ټغري غالۍ او د اغوستو جامې یا هم د اغوستلو جامې او کالي ورڅخه جوړیږي اوس به راسو او د ټغرو په اړه به خبرې وکړو موږ څو ډوله ټغرې لرو لومړنی ډول یې مزاري ټغرې دي مزاري ټغرې څه ډول ټغرې دي دا چې دي له غالۍ څخه دویمه ډول مزاری ټغرې دي چې ډېرې ښکلې او ښکلې دي او ښایسته رنګونه لري او ښه فرش دی وروسته له غالۍ نه خلک له همدې مزاری ټغرو څخه کار اخلي د فرش په توګه چې دلته دغه ټغرې له ښو وړیو څخه جوړیږي او د دې ټغرو دغه تارونه چې دي نرم او کلک تارونه دي چې له همدې سبب دې ته ققمی ټغری هم وای سي دي ډیر دوام کوي د تولی مزاری ټغری وای ځکه سي په پخوا وختونو کې دا په مزار کې ډیر یو بدل کېدل خو وس مهال سي مو هیواد کې دغه صنعت ډیر پر مختلل سوی دا وس مهال دود او رسم یو بل ځای ته انتقالي کې نو زموږ د هیواد په شمالي ولایتونو کې لغه جملې څخه فاریاب سرپل، سمنګان، کندوز، تخار، هرات او بادغیس او یو شمیر نورو ولایتونو کې هم همدا مزاری ټغری اوبدل کیږي د مزاری ټغرو نه بغیر د میمنې، سرپل او غلمورې ټغری هم ډېرې زیاتې ښکلې دي او په سیمه او هیواد کې د نوم او شهرت څخه برخمنې دي نو دلته موږ او تاسې د چش په اړه خبرې وکړې د مزاری ټغرو په هکله اوس راځو او په
یو بل ډول باندې خبرې کوو چې هغه څه دي هغه شال ده شال څه ده او آیا شال هم اوبدل کیږي که نه شال که موږ وګورو په معمولي توګه له هماغه ساده او ګلداره وریښمو څخه دا جوړیږي وریښم او سنډو څخه سي دغه دوه ډوله تارونو څخه دغه شالونه جوړیږي او دغه شالونه ښځې په خپل سر اچوي یعنی ښځې یې په سر کوي په دوی کې قیمتي شال سي ده او یا هم ګران بیه شال سي ده د هغه شال نوم غجري داسې ورته قاجاري شال هم وایي سي د دې رنګ چې ده ولې دا قیمتي ده یا ګران بیه ده د دې لپاره سي یو رنګ بل اوبدنه او بل په جنسیت کې له نورو شالونو سره څه لري توپیر لري نو د همدې کبله دا په د نورو شالونو په نسبت څه شی ده لږ ذره ګران بیه ده اوس راځو او په کشیده ټغر باندې خبرې کوو کشیده ټغر څه ډول ټغر دی کشیده ټغر چې دی د پسونو د علا وړیو څخه جوړیږي سي د ارمک کارګا کې دا بیا هغه پود یا هم هغه ارزی تارونه سي په ارز باندې څري لویې هغه تارونه چې رنګونه یې سره ژیړ ګلابي او آبي رنګونه لري له دې څخه جوړیږي او دا معمولا دغه کشیده ټغرونه معمولا یا هم ډیر په بړستونو کې د بړستونو په پوښونو کې په لورونو جونګړو همداسې خیمو بانډو کې د څه لپاره کارول کیږي د ښکلا او زینت لپاره کارول کیږي یعنی له کشیده ټغر نه یوازې د څه لپاره د بړستونو د پوښونو لپاره او د جونګړو او خیمو او کیږدیو د ښکلا او زینت لپاره کار اخیستل کیږي اوس په دې برخه کې ما تاسو ته څه ویل اورمک مې وویل دا اورمک څه ډول کارګا ده په دې به هم خبرې وکړو کڼۍ یا اورمک څه ده او څه ډول یوه کارګا ده دا د کشیده ټغر د اوبدلو کارګا ده سي د لرګیو څلور قوي موږي لري په همدې ترتیب سره دا په ځمکه ټک وهل کیږي لکه څنګه چې ستاسې انځور کې هم ګورئ درې دانې پایې یا درې پښې لري او د لرګي قلچ لري سي ګله کومه او دا ټول پکې راځي سي دغه ټول د افغانستان په هیواد کې دود دی یا رسم دی او دوی له همدې کارګا نه ګټه اخلي او دغه کشیده ټغر دلته په دې هیواد کې یعنی په افغانستان کې اوبي که څوک مثلا دغه برخه کې کار کوي یا هم دغه برخه یې لیدلې او ټغر یې اوبدلی نو له دې نومونو سره ډېر زیات ښه آشنایي لري او که لکه موږ او تاسې غوندې هغه څوک چې له دوی کارګا څخه حتی ګټه نه یې اخیستلې او یا هم مثلا لیدلې نه یې یوازې په انځورونو کې مې لیدلې یا یوازې په اړه مو اورېدلې نو بیا لږ ذره دغه نومونه ورته سخت تمامېږي او وایي سي دا به څه یي خو موږ او تاسې ښه ده چې انځورونه لرو او ښه ده چې مثلا ځینې کسان په کلو او بانډو کې ژوند کوي او دغه یې کسب و کار دی چې له دې سره بیا ډېره زیاته بلدتیا لري په دې سره یا هم د دې اورمک په پېژندلو سره زموږ او د تاسې لوست هم پای ته ورسېد نن موږ راغلو او وریشل او ټغر وبدنه مو ولوستله چې ګومو ویل دغه وریشل څه دي او په کومو وسایلو سره یې څوک دا وریشي او څه ډول تارونه رامنځته کیږي سي له دې تارونو څخه بیا کوم کوم څیزونه جوړیږي او په دې کې هغه څه چې ټغر وبدنه وه ټغر وبدنه کې موږ مزاري ټغرې په همدې ترتیب سره شال او کشیده ټغرې مو ولوستلې او زده مو کړلې سي دا څه ډول ټغرې دي په اړه مو معلومات لاسته راوړو دا چې تر ټولو قیمتي شال کوم شال دی او د څه لپاره دا قیمتي دی په دې هکله مو هم خبرې وکړې او د مزاري ټغرو سره سره ځینې نورې ټغرې هم دي چې ښکلې دي او د نوم او شهرت څخه برخمنې دي نو د دې لپاره سي درسونه لا هم ښه زده کړئ یو ځلي به یې له مخې نه هم لولئ د کتاب پی ډي اف په دې ویډیو له ډسکرپشن څخه لاسته راوړئ دغه لوست به یو ځلي وایاستئ او په دې هکله به پوره معلومات لاسته راوړئ بیا به هغه کورنۍ دنده چې درکول سوې ده هغه به سرته رسوئ او له موږ سره به په کومنټونو کې شریکوئ
که څوک بیا هم له دې کارګاه څخه یې ګټه اخیستې یا هم اوس مهال بیا هم همدا ټغر اوبدنه کوي، کسب و کار یې دی، خپله هغه مهارت یې دی، نو کولی سي چې خپل ډېر معلومات له موږ سره شریک کړي تر څو همدا ویډیو ګټوره سي او هم زموږ او د تاسې معلومات بشپړ سي. تر څو چې زه بیا راځم تاسو ته ښایسته او ښکلی لوست د غالیو په اړه وړاندې کوم. تاسو په پاک څښتن ته لاس پارم. الله مو مل.